پیخیزی موارخو چه کمدن سیب زمونگا دا سیستم و دا نظام ده جی او دا قانون ده و دا کتاب ده زکه چه زمونگا معاشره و طولنه چه دا جی دا گناهون یا پلیر دند ده او دا دین هر انسان ته چه کمدن شوتی کی گیو بلکه ده که هر ساله دوبوم ده و خس ساله بکزا آغا تو هم چه لکساره تیرا استه ده او دا شیر پا جبه برا تدا هوا ما چه وخت د ګل او د غټو په وینو لامبي په چمن کې د سپرلو په وینو لامبي او عبدالی د زول باتور اوس را پاسه اجدها د پښتنو په وینو لامبي چې هغه غالب یو شعر دی چې هغه وایي شر روایین پر مدار صحیح ایسے قاتل کا کیا کرے کوئی چې تی مړوم کې او الزام پې بیا داسې ولګې ما ته وګوره نو دا د ظلم یو حد دی انتهایی انو زما بچه خو ما ته معلوم دی هغه ما سره لوی شوی دی د سره هغه بچا سره خبرې نه کړې زمونږ دې ماحول نه تپوسو کوي که چا د تاله